د خبرونو سرټکی. د ترکیه لخوا افغانستان سره د په ډیپلوماتیکو پاسپورټونو د ویزو د معافیت ځنډول له دې وروسته افغان او ترکیې ډیپلوماتان نه اړ دي چې ترکیې او افغانستان ته د سفر لپاره ویزې ترلاسه کړي. از لحاظ مناسبات اقتصادی سیاسی اگر این رابط به خصوص با ترکیه از بین میره اثرات منفی را در عرصه اقتصاد کشور د وړو کسبګرو او کمایده اصنافو لپاره د مالی معافول د اسلامي مرد رهبر د حکم له مخې هغه اصناف چې کلنی پلور یې 2 میلیونه افغانۍ وي مالیه یې بخل شوې. کسایی که بیشتر از 2 میلیون فروشات داشته باشند تابعی 0.3% مالی است. تا 2 میلیون معاف. پا کندوز که ده غنمو ده حاصلات رو دیر باره مسلون وی چه سکال پا کندوز که ده غنمو حاصلات لس فیصد دیر شویده. او د اسرائیلی پوزونو لخوا د مصر او غزې ترمنځ د مهم بندر نیول اسرائیلی پوز ادعا کړي چې په سیمه کې داسې تونلونه یې موندلي چې له مصر څخه غزې ته د وسلو د قاچاق لپاره کړي. سلامونه ستړي مو شئ، زه نور عرفان یم او د شپږو بجو خبرې ټول دته مو خراب است. اوس هم بشپړ خبرونه. ترکیې د افغانستان د ډیپلوماتیکو پاسپورټونو لرونکو لپاره د ویزې د معافیت تړون وځنډوه. ترکیې رسنیو خبر ورکړی چې دغه پریکړه د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان په منظورۍ شوې او ټاکل شوې د روان کال د جون له لومړۍ نیټې عملي شي. ترکیې چارواکو د دې پریکړې لامل لا تر اوسه نه دی په ډاګه کړی. د اسلامي مرد بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې اړه د دوی څېړنې روانې. د افغان ډیپلوماتیک پاسپورت لرونکو لپاره د ویزې د معافیت تړون د ترکیې لخوا وځنډول شو. ترکیې رسنیو ویلي چې دغه پریکړه د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان په منظورۍ شوې ده. د ډیلي صبح ورځپاڼې د ترکیې د ولسمشر د فرمان په حواله خبر ورکړی چې دغه تړون به د روان کال د جون له لومړۍ نیټې څخه وځنډول شي. دا تړون په 2000 کال کې د دواړو هیوادونو ترمنځ لاسلیک شو. د سیاستوالو په وینا اوس د دې هوکړې په لغوه کېدو سره د اسلامي عمارت او ترکیې چارواکي اړ دي چې افغانستان او ترکیې ته د سفر لپاره ویزه واخلي. از لحاظ مناسبات اقتصادي سیاسي اگر رابط بخصوص با ترکیه از بین میره اثرات منفی را در حسی اقتصاد کشور با خود خاطر شد. ترکی چارواکو د خپل پریکړې لامل نه دی ښودلی او اسلامي امارت هم د رجب طیب اردوغان د دې پریکړې په اړه څه نه دي ویلي. خو د بهرنیو چارو وزارت د وایند مرستیال زی احمد تکل اریانا نیوز ته ویلي چې په دې اړه د دوی دریځ لا څرګند نه دی او په اړه یې څېړنې روانې دي. باید وویل شي چې څو ورځې مخکې د ترکیې د مهاجرینو چارو رئیس کابل ته راغلی و او د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست او د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال سره یې وکتل. بعد از سفر رئیس مهاجرت ترکیه به افغانستان و معاذراتی که افغانها در ترکیه دارند، همچنان به خاطر جلد حکومت سفارت فعلی افغانستان تا حال نتوانسته است از مهاجرت های غیرقانونی افغانها به کشور ترکیه جلوگیری نماید، یکی از عوامل شاید همین مسئله باشد. مسئله دومی که این مسئله می تواند در قسمت زیاد عواید سفارتخانه و کنسولگری هر دو کشور مفید باشد، ولی مسئله گسترش روابط سیاسی و دیپلماتیک میانه هر دو کشور را در شرایط کنونی زیر سوال میبرد. که څه هم تر اوسه ترکیه د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو د اسلامي عمارت یو شمېر چارواکو د ترکیې په رسمي بلنه دغه هیواد ته سفرونه کړي دي. ترکیې د اسلامي عمارت یو شمېر ډیپلوماتان هم منلي دي. اسلامي عمارت د رهبرۍ د حکم له مخې د هیواد ټول هغه اصناف چې کلنی پلور یې تر 2 میلیونه افغانۍ رسیږي له مالیاتو معاف شوي دي. د مالیې وزارت مسؤلین وایي چې اسلامي عمارت ژمنه کړې چې ملت او خصوصي سکتور ته به اسانتیاوې برابروي. د مالیې وزارت مسؤلین په وینا د اسلامي عمارت د رهبر دا فرمان د روان کال له پیل څخه د اجرا وړ دی. د ریاست الوزرا اداري مرستیال وایي چې په هیواد کې د اصناف او کسبګرو بیلابیلو برخو فعالیت کوونکو لپاره د اسلامي امارت د رهبر د حکم پر اساس ټول هغه کسبګر او هټیوال چې 2 میلیونه افغانۍ کلنی فروشات لري له مالیاتو معاف او له 2 میلیونه افغانیو څخه زیات فروشات لرونکي کلنی مالیه 0.3 ته راټیټه شوې. کسایی کې بیشتر از 2 میلیون فروشات داشته باشند تابع
0.3% مالی هستند. تا 2 میلیون معاف است. همه دکاندارا، همه اصنافی که تا 2 میلیون افغانی سالانه فروشات دارند، اونا مطلق از مالیه معاف هستند. از 2 میلیون اضافه شد، باز در اون صورت امو زیادت تابعی مالیه هست. د مالیه وزارت سرپرست هم وای چې په هیواد کې د اسلامي امارت پر اطلو سره خصوصي سکتور او اصناف لپاره ځانګړي اسانتیاوې رامنځته شوي. دوی زیاتوي چې د مالیو د معاف کېدو له دې حکم سره به په هیواد کې د خصوصي سکتور په عمومي فعالیتونو باندې مثبتې اغیزې زیاتې شي. د مالیه تابعه به څه وخت ګرځي؟ د مالیه تابعه ما درته وایي چې د جمهوریت په وختو کې 1.5 لک روپۍ به یې تابع د مالیه ګرځېدو. اوس شیخ صاحب ورته مبارک ورته دا حکم موږ ته کړی ده چې د مالیه تابعه به په هغه وخت کې ګرځي چې دا سړی 2 میلیونه پروشاتې ته ورسي. از جناب شیخ صاحب محترم امیر المؤمنین حفظه الله واقعیت تشکر میکنیم که همیشه امرای ملت و امرای سکتور خصوصی شانه به شانه بازو داده و سکتور خصوصی را حمایت کرده. د اسلامي امارت یو شمیر مسولین بیا وای چې دا حکمونه په داسې حال کې کیږي چې د هیواد ټوله بودیجه له داخلي عوایدو څخه تنظیمیږي او 1.6 میلیونه کسانو ته د اسلامي امارت له خوا نه معاش ورکول کیږي. امارت اسلامي به مردم خود، به تجارت خود، به اصناف خود مالیات کم میکنن یا معاف میکنن. این نهایت مهربانی حکومت و ملت است. نظمش د نظام چې دا اوسنۍ پالیسی ده چې ورځ تر بلې مالیه کمیږي، دا پالیسی د یو دیانت په خاطر ده، دا د دې نظام د داعیه په خاطر ده چې نظام اسلامي دی. په اسلامي نظام کې باید دغسې حرکات موجود وي. برای سکتور خصوصی ما در کل و بالخصوص برای اصناف محترم یک روز تاریخی و یک روز بسیار خوشایند است. واسازی که ما پیشنهاداتی داشتیم، حتی از پیشنهاد ما بالاتر اینجا نظر ما را در نظر گرفتن. د مالیه وزارت مسئولین وای چې په ټول هیواد کې 206 ډول اصناف فعالیتونه لري. دوی له ټولو اصناف غوښتنه وکړه چې د مالیه وزارت د هر کارکونکي لخوا د بیمورده غوښتنې په صورت کې رسمي شکایت وکړي. د اروپای ټولنې ځانګړي استازي د افغانستان لپاره د قطر د بهرنیو چارو وزارت له استازي سره کتلي ده. قطر د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې لیکلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو د افغانستان پرمختګونو او په دغه هیواد کې د سولې او ثبات د ترلاسه کولو لپاره د ګډو نړیوالو هڅو په اړه خبرې کړي. دا په داسې حال کې ده چې تر یوې راتلونکې میاشتې پورې قطر د افغانستان په اړه د دوهې د درېیمې ناستې کوربتوب کوي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولسن او د افغانستان لپاره د قطر د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي او سفیر فیصل بن عبدالله الهنزاب د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغانستان پر روانو حالاتو خبرې وکړې. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې لیکلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو د افغانستان د پرمختګونو او په دغه هیواد کې د سولې او ثبات د ترلاسه کولو لپاره د ګډو نړیوالو هڅو په اړه خبرې وکړې. په دې کتنه کې په افغانستان کې د پرمختګ او په دغه هیواد کې د سولې او ثبات د ترلاسه کولو لپاره د ګډو نړیوالو هڅو په اړه خبرې وشوې. دا په داسې حال کې د چیلې یوې میاشتې څخه په کمه موده کې قطر د افغانستان په اړه د دوهې د درېیمې ناستې کوربه توب کوي. ملګري ملتونه وایي د دوهې په غونډه کې به له افغانستان سره د نړۍ د تعامل په هکله لاروڼتیا رامنځته سي. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ویاند سټیپن دوجاریک زیاته کړه چې د بشري حقوقو او د ښځو د حقوقو مسله د دې غونډې مهم لومړیتوبونه دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش له افغانستان سره په اړیکو کې درونتیا او ثبات غوښتونکی دی او له همدې امله یې د افغانستان لپاره د هیوادونو استازو ته بلنه ورکړې چې د جون په پای کې د دوهې په غونډه کې ګډون وکړي تر څو له افغانستان سره د تعامل چارې روښانه کړي او په غونډه کې به د ښځو او نجونو حقونه او بشري حقونه لومړیتوب ولري. ملګرو ملتونو اسلامي امارات ته د دوهې په راتلونکي غونډه کې چې ټاکل سوې د جون پر 1 د افغانستان په اړه جوړ سي بلنه ورکړې. د بهرنیو چارو وزارت په یو علمي باس کې اعلان وکړ چې د دې غونډې په مهمو بحثونو کې به د اسلامي امارات استازي ګډون کوي. نقش قطر مهم است و اندال آبر قطر دیگه کشورهای داخل هم دیدو بازی در این مورد دارن. امید به ایسته که طالبان هم کوشش کنن که دیجک پالیسی
خوبتر داشته باشه، آمادگی قوی داشته باشه و 100% در این نشاط سیج بنلی اشتراک کنه و از مازیگری خود دفاع کنه و جان قناعت بتن، پیشنهادهای خود ارائه کنن که به نفع افغانستان، نفع مردم افغانستان، رفع مشکلات افغانستان و به نفع آینده افغانستان است. قطر له یو شمیر هغو هیوادونو سره اړیکې لري چې له اسلامي امارت سره نږدې اړیکې لري، او دا مهال په دوحه کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر هم فعال دی. د خوړو نړیوال پروګرام وایي اروپایي ټولنه په افغانستان کې د ښوونځیو د زده کوونکو د خوړو د خوندیتوب د پیاوړتیا په موخه له دغه سازمان سره 10 میلیونه یورو مرسته کوي. د خوړو نړیوال پروګرام د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه مرسته به د فراه، غور، جوزجان، ننګرهار، نورستان، پکتیکا، اروزګان او زابل ولایتونو تر 10,000 ډیرو ښوونځیو زده کوونکي تر پوښښ لاندې راولي. اروپایي ټولنې د افغانستان له ښوونځیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د خوړو نړیوال پروګرام له وروستۍ غوښتنې وروسته اروپایي ټولنې په افغانستان کې د ښوونځیو د زده کوونکو د خوراکي خوندیتوب لپاره له دغه سازمان سره 10 میلیونه یورو مرسته اعلان کړې ده. ټاکل شوې دغه مالي مرسته په فراه، غور، جوزجان، ننګرهار، نورستان، پکتیکا، اروزګان او زابل ولایتونو کې تر 10,000 زیاتو ښوونځیو زده کوونکو ته ورسیږي. The European Union is committed to education. اروپایی ټولنه په افغانستان کې خونې او روزنې ته ژمن ده. له همدې امله موږ پریکړه کړې چې د خوړو نړیوال پروګرام په ګډون د خپلو شریکانو تمویل زیات کړو، ترڅو دا ترلاسه شي چې ماشومان د لوړ کیفیت لرونکي خواړه ترلاسه کوي. په همدې حال کې په افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام مسول وای چې د څلورم او شپږم ټولګیو خزینه زده کوونکو ته به د نباتي غوړیو او نغدو پیسو په څیر مرسته هم ورکړل شي. د خوړو د نړیوال پروګرام د مسولینو څرګندونو پر بنسټ دغه سازمان تیر کال په ښوونځیو کې له 1.5 میلیونو ماشومانو سره مرسته کړې او اروپایي ټولنه د دې مرستو مهمه شریکه وه. ماشومان په مور گیده خزده کرده کوی. دو روپای اتحادی دام رسته پس سه کال ده شاو خواد 2 میلیونو ده خونزه و ماشومانو سرم رسته وکری او دیم رستی تا تر بل هر وقت دیر ارتیاده. لوگه او بیوزلی دزده کرده په ورانده خندو ندی. بلخوا د هیواد د بیلابیلو ولایتونو یو شمیر اوسیدونکي وای دام رسته بزده کونکی و حسفی چه خونزی تا لاړ شي. دغه کومکونه چې سوي دي دغه د زده کوونکو په روحیې باندې ډېر مثبت تاثیر کوي. زده کوونکي تشویقېږي، حتی کورنۍ تشویقېږي. کورنۍ والدین خپل اولادونه مکتب و ښوونځي ته راستي او ماشومان هم په دې برخه کې ډېر تشویقېږي، ځکه چې په مکتب کې بسکوټ، غوړي، کتابچې، کلمان دا ورکول کېږي او دا د زده کوونکو پر تدریسي بهیر باندې ډېر مثبت تاثیر کوي. د اسلامي امارت وایند مرستو له ویش څخه خوښي څرګندوي او ټینګار کوي چې دغه مرستې باید په شفاف او عادلانه ډول په اړمنو کسانو وویشل شي. باید یادواري بکنیم که همکاري ها و کمک ها به افغانستان که به هزار کشور و هزار طرف میشه قابل ستایش است و ما قدردانی میکنیم و این کمک ها هم امیدوار هستیم که به گونه خوب به مستحقینی که در نظر گرفته شده برشان برسد. یکی گفتن است که یک دلار مثلا کمک میشه، یکی هم جهت عملی است که تا کودکی که نیازمند است چقدر میرسه و چقدر این پروسه مفید است. یک پروسه است. تر دې مخکې هم اروپایي ټولنې د افغان ښوونځیو د ښوونیز چاپیریال د ښه والي په موخه مرستې کړې دي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې زرګونه نجونې د ابتدایي ښوونځي دورې له پای ته رسېدو وروسته د زده کړو د بهیر له دوام څخه بې برخې شوې دي. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو د دفتر یا یونما له رئیس روزا اوتونبایوا سره په کتنه کې د سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې د اسلامي امارت غړیتوب غوښتنه وکړه. د سوداګرۍ وزارت ویاند وایي دواړو لورو د وړو، کوچنیو او متوسطو تشبثاتو د ملاتړ، د صادراتو پر زیاتوالي او د ښځینه متشبثینو لپاره د اسانتیاو په برابرولو هم خبرې کړي دي. د سوداګرۍ او صنایعو وزارت سرپرست نورالدین عزیزی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د دفتر یا یونما له ځانګړې استازي روزوا اوتنبایوا سره په کتنه کې د سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې د افغانستان د غړیتوب غوښتنه وکړه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان وایي دواړه لورو په هیواد کې د کوچنیو منځنیو تشبثاتو د ملاتړ، د صادراتو پر زیاتوالي او د ښځینه متشبثینو لپاره د اسانتیاو په برابرولو هم خبرې کړې دي. در این ملاقات دو طرف روی د سودهای اقتصادی، مشکلات سکتور خصوصی و راه های حل آن، حمایت از تشبثات کوچکتر، کوچک و متوسط، افزایش صادرات و فراهم آوری تسهیلات برای خانم های صنعتکار تبادل نظر نمودند.
لابل خواد اسلامی امارت ویاند وای تجارت او ترانزیت یو انسانی مسئله ده او باید سیاسی مسائل سره تړاوونه لري. د زبیح الله مجاهد په وینا اسلامی امارت د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو د پراخولو لپاره خپل حسی زیاتې کړي دي. بله، ما میخواییم افغانستان پس وضعیت خود به دست بیاره و یک نیاز است. تجارت یک موضوع بشری و انسانی است، با موضوعات سیاسی باید گره داده نشه و در میدانهای تجارتی افغانستان نیاز به تماس و رابط با کشورهای مختلف داره و کشورهای مختلف هم پس نیازمند به رابطه در افغانستان است که یک نیازمندی جانبین میباشه. د اقتصادي چارو د کارپوهانو په اند سوداګرۍ په نړیوال سازمان کې د غړیتوب ترلاسه کول د آسیا او اروپا له بیلابیلو هیوادونو او د امریکا په څیر له یو شمیر لویدیځو هیوادونو سره د افغانستان د سوداګرۍ پر پراختیا اغیز لري او ورسره به د کار زمینې هم زیات شي. سازمان تجارت جهانی یا WTO که یک سازمان و نهاد تسهیل کننده فرآیند تجاری میان کشورهای عضو است، بینن هرگاه افغانستان با در نظر داشت جو حاکم و سیاست روس هرگاه شرایطش پورا کرده باشه و عضوش بوده باشه، میتونه به نفع افغانستان تمام شود. افغانستان پر رسمی ډول د 2015 کال په سپتمبر کې د سوداګرۍ د نړیوال سازمان یو سلسله شپیتم غړی شو، خو اوس مهال په دغه سازمان کې استازې نه لري. د سوداګرۍ نړیوال سازمان یو نړیوال سازمان دی چې د نړیوالې سوداګرۍ قوانین تنظیموي او د غړو ترمنځ شخړې حلوي. د سړک خوندیتوب دغه کمپاین سرلیک دی چې د هبیتات دفتر لخوا د ترافیکي پیښو د مخنیوي په موخه د مزار شریف په 50 ګڼ میشتو سیمو کې پیل شوی. په برخه کې د هبیتات دفتر مسلمین وایي د عامه پوهاوي په برخه کې د 1.5 امریکایي ډالرو په لګښت د ترافیکي پیښو د مخنیوي په موخه دا کمپاین پیل کړی. په مزار شریف ښار کې د هبیتات دفتر مسلمین زیاتوي چې د روغتیا نړیوال سازمان د شمیرو له مخې افغانستان په نړۍ کې د ترافیکي پیښو له امله شپږویم هیواد دی چې هر کال پکې شاوخوا شپږ زره کسان د ترافیکي پیښو له امله مري. هغه بینورونه چې خاریانو ته د ترافیکي قواعدو او اصولو د پوهاوي پیغام ورکوي، دغه پیغامونه د خلکو د خبرولو او له سړکونو څخه د استفادې د مناسبو لارو چارو د پوهاوي په موخه وړاندې شوي دي. په همدې حال کې په برخ کې د هبیتات دفتر مسؤلین وایي چې د عامه پوهاوي په چوکاټ کې د 1.5 امریکایي ډالرو په لګښت د ترافیکي پیښو د مخنیوي په موخه یې دا کمپاین پیل کړی. ازینه ای تقریبا امی 5 فعالیت که ما گفتیم عملا به مزار در حدود 30,000 دلار امریکایی است و به همین شکل شهرهای در کابل و در جلال آباد تقریبا مشابه هستند. خود بلخ ولایت سیمه ای چارواکی وایي چې د ترافیکي پیښو د کمولو لپاره هم پلان لري او له ټولو موټر چلوونکو یې غوښتي چې د موټر چلولو اصول مراعات کړي. د سرکونو خط اندازي یعنی خصوصا په ښار کې او د ښار په زړه کې دا ډیره مهمه برخه ده. ان شاء الله موږ علاوه د دونه چې مثال دغه کوم مؤسسه یا انهبیتات د کار کوي، موږ هم ان شاء الله په راتلونکو کې پلانونه لرو. موټر چلوونکو ته زموږ دا ارزو ده، زموږ دا خواهش دی چې باید تیز رفتاري ونه کړي او بې ځایه حادثې ونه کړي. دغه په خپل صورت کې هر ځای دی ولاړ شي، که سارای که په بازار کې تیز رفتار ونه کړي او دغه دا موږ پر ټولو باندې دا دغه دی چې خپل لیسنس ترلاسه کړي. د هبیتات دفتر مسؤلین زیاتوي چې دغه کمپاین په ازمایښتي ډول په بلخ، کابل، هرات او ننګرهار ولایتونو کې پیل شوی او دوی پلان لري چې دغه کمپاین د هیواد په لویو لارو کې هم عملي کړي. بلخوا د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ په تېره یو میاشت کې په بیلابیلو جرمونو تورن 155 تنه نیولې دي. چارواکي وایي نیول شوي کسان د جنایي، تروریستي، نشه یي توکو، قاچاق او په نورو جرمونو تورن دي. دوی همداراز وایي چې د شپې لخوا هیڅ ارګان د کورونو د تلاشۍ حق نه لري. ځایي خلک د امنیه قمندانۍ دغه چاره ستایي او د امنیت د ټینګښت لپاره د لا زیاتو هلو ځلو غوښتنه کوي. نور حال د محمود نعیمي په دې راپور کې. د ننګرهار امنیه قمندانۍ د دغه ولایت په خاره ولسوالیو کې په تیر یوه میاشت کې 155 په بیلابیلو جرمونو تورن کسان نیولي. د امنیه قمندانۍ د امنیتي چارو مرستیال وایي د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت یې 28 پیښو په تور 95 تنه نیولي دي. نوموړی وایي نیول شوي کسان د قتل، غلا، نامشروع اړیکو، فریبکارۍ، د کور څخه د تیښتې، د والدینو د شکایت، قاچاق، وهل، ډبول او په نورو جرمونو تورن دي. دوش پیته پی کې ثبت کړی دی چې په تور یې 95 کسان نیول شوی دی. د قطر په تور 14 تنه، د غلا په تور 21 تنه، د نامشروع اړیکو په تور 18 تنه، د پریبکاري او کسبګوري په تور 9 تنه،
د کور څخه د ټیک ټی په تور څلور تنه، د قاچاق په تور دوه تنه، د وهلو او ټکولو په تور درې تنه، د والدینو د شکایت په تور دوه تنه، د فصلونو د پرې کولو په تور پنځه تنه. مبارز همداراز د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت له لوري هم په دغه موده کې په اته ثبت شوو پیښو کې د وسلو او مهماتو سره د شپاړس کسانو د نیول کېدو خبره کوي. د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت په تیر څلور میاشت کې اته پیښې ثبت کړې دي. په یادو اتو پیښو کې شپاړس کسان د بېلابېلو جرمونو په تور نیولي دي. یاد مدیریت له پورته ذکر شویو کسانو سره درویشت میله مختلفې نوې وسلې نیولې دي چې په یادو وسلو کې څلور عدد مخابرې، څلور پایره د راکټ مرمۍ، څوار له سوه سو شپېته پایره د ایم شپاړس مرمۍ او یو هلکه خود ساخته مین کښسته. دغه چارواکي همداراز وایي د نشه توکو پر ضد د مبارزې مدیریت هم په یو څلوېښت پیښو کې شپږ څلوېښت تنه د تابلیټ کا، چرس، خیښې، تاریاک او هیروینو سره یو ځای نیولي او همداراز یې په دوه نیم سوه جریبه ځمکه کرل شوي کوکنار هم له منځه وړي دي. دوی همداراز له دغه نشه توکو سره د دوه ارادې وسایطو، دوه میله وسلې، مرمۍ او یو عدد جیمر د نیول کېدو خبر هم ورکوي. د امنیت قوماندانۍ د امنیتي چارو مرستیال وایي د شپې لخوا یو ارګان هم د تلاشۍ اجازه نه لري او که هر چېرته په دې نوم څوک ورځي سی وګړي دی پرې نږدې امنیتي مسولین خبر کاندي. دوی همداراز ولسته ډاډ ورکوي او زیاتوي چې هیڅ چاته به د دې اجازه ورنکړي چې د ټولنې فزیکي او رواني حالات ګډوډ کړي. د شپې لخوا د کورونا تلاشي مطلق بنده، هیڅ چاته د اجازه نه او د هیڅ اورګان لخوا د اجازه نشته چې د شپې لخوا د خلکو کورونا تلاشي وکړي. نو بنان لټولو خاریانو څخه، ننګرهاریانو څخه مو دا غوښتنه ده که د مجاهد په نامه، د ار اورګان په نامه باندې څوک همدل ترتلو د تلاشي په نامه باندې غوته اجازه مه ورکوي، نږدې امنیتي مجاهدین په جریان کې اچوي تر څو د خلکو مخه ونیوي. ځایي خلک د امنیت قوماندانۍ دغه چاره ستا یو د امنیت د ټینګښت لپاره د لا زیاتو هلو ځلو غوښتنه کوي. پی چې کوم خلک راتلل فرزن بازی کورونو ته به تلل، هلته به یې خپل سری تلاشیانې کولې. نو دا چې قوماندانۍ کوم اقدام کړی دی مګستا د امنیت قوماندانۍ د معلوماتو له مخې په تیره میاشت کې په دغه ولایت کې په دولس ترافیکي پیښو کې لس تنه مړه او شل تنه ټپیان شوي دي چې په مړه شوو کسانو کې پنځه ماشومان او یوه مېرمنه شامله ده. د زابل د شینکۍ ولسوالۍ د غرنیو سیمو اوسیدونکي وایي د ژوند لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. دوی د کاري فرصتونو سربیره په خپلو سیمو کې د روغتیایي مرکزونو، سړکونو جوړولو او نورو پرمختیایي پروژو د عملي کولو غوښتنه کوي. د زابل چارواکي هم د خلکو دغه ستونزې مني خو وایي د ستونزو هواري لپاره هڅې کوي. نجیب الله ساحل یې په اړه راپور لري. شینکۍ د زابل ولایت مرکز کلات ښار څخه درې شپېته کیلومتره لرې پرته ولسوالۍ ده. د دې ولسوالۍ زیاتې برخې په غرونو پوښل شوي دي. د غرنیو سیمو اوسیدونکي د بیکارۍ له کبله د پراخو اقتصادي ستونزو تر څنګ د ژوندانه له لومړنیو اسانتیاوو بې برخې دي او په خپلو سیمو کې د پرمختیایي پروژو عملي کولو غوښتنه کوي. د کلي کې شی نه لري، خوران ټول نیستمن دي. پخوا په پاکستان اوس دلته دي، یو شی هم نه لري. بس د چا پنځه جریبه مځکه، د چا لس جریبه مځکه، نو د دې پر نیستمن هسې ما د دوی د ډوډۍ سره په ځیګر سره ورغلی دي، هېڅ نه شي کولی. خلکو ژوند په تکلیف حالات کې ده. سړک نه لرو، دغه رود چې راغلی د دوې هفتې هم د موټر بند وي، یوه هفته هم بند وي. د زابل ولایت سیمه ییز چارواکي د شینکۍ ولسوالۍ غرنیو سیمو کې د میشتو اوسیدونکو ستونزې مني خو وایي هڅه کوي چې یادو ستونزو ته رسیدنه وکړي. د زابل د اقتصاد رئیس وایي اوس مهال هم دغه سیمه کې یو استنادي دیوال جوړېدو چارې روانې دي چې ډېر شمېر خلک په کې په کار بوختي. انشاءالله موږ ساتم دا پلان کې لرو او ورته ویلې موږ دي انشاءالله تعالی چې دغه خلکو لپاره به موږ تاسو په ګډو باندې یو ځای کار کوو چې انکشافي کارونه وشي او دا خلک په مزدوري باندې اخته شي، دا خلک په کار باندې اخته شي. د زابل ولایت د شینکۍ ولسوالۍ د غرنیو سیمو اوسیدونکي داسې مهال له بیکارۍ او اقتصادي ستونزو او پیکه عامه خدماتو څخه شکایت کوي چې د دغه ولایت د یو شمېر نورو ولسوالۍ اوسیدونکو هم ورته ستونزې درلودې. د خبرونو دوام. په کندز ولایت کې سږ کال د غنمو حاصلات زیات شوي دي. کروندګر د سږني کال د غنمو له حاصلاتو خوښي څرګندوي او له دولته غواړي چې د کرنې په برخه کې زیاته پاملرنه وکړي او له کروندګرو سره مرسته وکړي. د کندز د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې د کیمیاوي سرې اصلاح شویو تخمونو ویش او کروندګرو ته د روزنیزو ورکشاپونو جوړېدل په دغه ولایت کې د غنمو په حاصلاتو کې د لس سلنه زیاتوالي لامل شوی دی.
په کندوز کې د غنمو د حاصلاتو موسم دی. د کندوز ولایت کاروانګر وایي چې د غنمو فصل یې د قناعت وړ دی او د کرنې له ریاست څخه غوښتنه کوي چې د کاروانګرو لپاره لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي. حاصلات خوب داره، دیگه از زراعت میخوایم که برای ما تخم بده، دیگه چیزهایی بده که اینجا را کود بده، گندم اصلاح شده بده، تراکتور بده تا که حاصلات بهتری از کده بیم. من گده اگه تخمو ندید و اگه ده در سکالی لگ خراب پایدی، آینده تا به انشاءالله بیا زراعت به من سرامکاری بود که خود تخمو نبره که سکالی لگ گواه ویلی خراب پایدی. کندوز یو له حاصلخیزو ولایتونو څخه دی او د هر ډول کرنیزو محصولاتو په ځانګړي توګه د غنمو د کرلو لپاره مناسب اقلیم لري. د کرنې د چارو کارپوهان په دې باور دي چې که د کرنې سیستم میکانیزه شي په کندوز کې د غنمو حاصلات نور هم زیاتولی شي. نو ډیری تولید د غنمو هم په کندوز کې کیږي. موږ شرکتونه په افغانستان کې ډیر شرکتونه دي په هر ځون کې، خو زیاتره تولید چې د اصلاح تخمونو کیږي هر کال هغه د کندوز ولایت کې. د کرنې ریاست چارواکي وایي سږکال په دغه ولایت کې پر 1,16,000 هکتار ځمکه غنم کرل شوي او د دوی لومړنۍ څېړنې د غنمو په حاصلاتو کې 10% زیاتوالی ښیي. کندوز ولایت کې تقریبا په 1,16,000 هکتار ځمکه باندې غنم کرل شوي، چې د تیرو کلونو په نسبت حاصلات الحمدلله ډیر ښه دي او د دوی حاصلاتو زیاتوالی کې ډیر توفیر راغلی، چې موږ دهقانانو ته اصلاح شوي تخمونه، کیمیاوي سرې او دوی ته ورکشاپونه دایر کړي وو. په همدې حال کې کندوز د خپلو حاصلخیزو او خړوبو شویو ځمکو له امله د افغانستان د کندو په نوم شهرت لري، چې بزګران یې په کال کې درې فصله حاصلات راټولوي. تر بیا دیالا پاپا حامی نشرین برنامه افغان بی سی، سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.